Assalamu alaikum. Zamung nanane lecture the lecture number 119 and this is about how to divide a decimal number by a decimal number. په lecture number 119 کې به موږ دا زده کوو چې یو decimal number موږ لرا کړی او هغه decimal number با په decimal number باندې څنګه divide کوو. دا ټاپک ما ځکه راغسته دی یو ځکه explain کوم چې ډیر زیات ماشومان داسې دي ډیر سټوډنټس داسې دي چې کله هم هغه ټیسټ لا پریپریشن کوي نو هغه زیاتره کیمستري مختلف قسم کانسپټس ګوري بایو مختلف قسمه ټاپکس ګوري فزکس کانسپټس ګوري خو هغه میث سره ریلیټډ چې څومره مطلب اپریشنز دي یا څومره طریقه کار دی میث به څنګه حل کوو میث یو پورشن دی یو کوېسچن دی او دا په کیمستري په نومریکلز کې هم راځي کیمستري MCQs کې هم راتللی شي فزکس ټول میتھمیټکس دی نو د دې از د کول ډیر لازمي دي ځکه میثس په هر یو سبجیکټ کې ایکولی ډیوایډ شوی دی ایکولی ډیسټریبیوټ دی او میثس چې هغه د دې ټولو سبجیکټس کې انوالو دی هر یو سبجیکټس کې هغه تقریبا 50% میثس انوالو دی که کیمستري دا 50% پکې میثس دی او فزکس دی 50% پکې میثس دی نو دغه شانې مختلف قسمه نور هم داسې سبجیکټس شته دی چې په هغې کې میثس چې دی هغه انوالو دی نو موږ ته چې کله هم مسله جوړیږي هغه په میثس کې راځي چې هغه نومریکل یا MCQ یا هر قسمه پوینټ چې خو چې په هغې کې میثس انوالو وي هغه بیا موږ نشو سالو کولی نو ننني لیکچر کې لیکچر نمبر 119 کې به موږ دا زده کوو چې ډیسیمل نمبر به په ډیسیمل نمبر څنګه ډیوایډ کوو اوس ډېر شي داسې سټوډنټس هم شته دی چې هغوی MDCAT ټیسټ له تیاری کوي یا نور ډېر شي ټیسټونه دي هغوی د پریپریشن کوي هغوی ته دا مسلې راځي ځکه په هغه ټیسټونو کې کالکولیټر چې دی هغه نه الاو کوي کالکولیټر الاو نه یا چې څومره هم الکترونیک څیزونه دي هغه الاوډ نه دي چې الکترونیک څیزونه الاوډ نه دي مطلب دا چې کالکولیشن دپاره بیا تاسو څه کوئ نو د دې دپاره به تاسو سمپل ټریکس او طریقې زده کوئ نو نننی لیکچر په کیمستري کې هم ډېر زیات امپورټنټ دی او په فزکس کې هم ډېر امپورټنټ دی او هر یو ټیسټ چې په هغې کې میثس انوالو دی په هغې د هغې دپاره دا ډیر زیات امپورټنټ لیکچر دی نو تاسو یې زده کوئ چې ډیسیمل نمبر به په ډیسیمل نمبر څنګه ډیوایډ کړو فار ایگزامپل دا کوېسچن راغلی دی او یا په د کوېسچن په هاف کې داسې راشي یا په آخر کې داسې یو پوینټ راشي یا فریکشن راشي انسر ته راشي چې به هغه له پاسه هم ډیسیمل نیومریټر هم ډیسیمل او ډینومریټر چې دی هغه هم ډیسیمل او انسر چې دی هغه هم په ډیسیمل کې ورکړي نو د دې د حل کولو لپاره دا طریقه دا کوېسچن مثال په تور باندې داسې راکړی دی 5.76 ډیوایډډ بای 0.3 اوس داسې کوېسچن دی او یا تاسو یو نومریکل کوئ او په هغې کې داسې راشي چې 5.76 ډیوایډډ بای 0.3 اوس انسر یې په دې حالت کې نه دی راکړی نو تاسو به دا انسر چې دی د هغې نه چې کوم صحیح آپشن دی هغه به څنګه راوباسئ نو دا طریقه نن په دې لیکچر کې زده کوو چې ډیسیمل نمبر به په ډیسیمل نمبر څنګه ډیوایډ کړو د داسې کوېسچن د حل کولو دپاره سمپل ټریک دا دی یا سمپل طریقه کار دا دی چې کومه انسا زموږ ډینومینیټر راغلی دی دا انسا به موږ هول نمبرز ته ورواړو خو دا یاد ساته چې د دې سره کومه انسا موږ ملټیپلای کوو هغه انسا به د دې سره هم ملټیپلای کوو او دا د میثس رولز دي اوس 5.76 دی دا ملټیپلای کوم د 10 سره هول ډیوایډډ بای 0.3 هم ملټیپلای کوم د 10 سره اوس 10 سره چې دا ملټیپلای کوم دا پوینټ به یو انسا اخوا شي او دا به هول نمبر ته راشي چې هول نمبر ته راشي دا به هم ورواوړي 557.6 به شي دا او ډیوایډډ بای د دې نه به راشي 3.0 نو 0.0 ته بیا ضرورت نشته دا شو دې فهم ته دا راغی اوس چې دې فهم ته دا راغی نو د دې ډیوایډ کول اوس ډېر آسان دي دا شو 57.6 ډیوایډډ بای 3 3 ونزا 3 د دې نه پاتې شو 2 دلته راغی 7 په خپل ځای راکوشو 3 ملټیپلای کا د 9 سره د دې نه به راشي 27 اوس د دې نه 0 ریمایندر راځي دلته چې کوم پوینټ دی دا پوینټ په خپل ځای وخیژوه دا په خپل ځای باندې له پاسه وختو بیا دا 6 پاتې شوی دی دا 6 دقه شانې راکوز که دلته به شي دا 6
او 3 2 زا 6 دا حل شو. اوس دغه انس تاسو کیلکولیټر لور کوي نو کدا ډیوایډ کوي د دینه به هم 19.2 راځي او کدا ډیوایډ کوي کیلکولیټر باندې نو بیا به هم 19.2 چې د اغا انسر راځي. نو دا یو شارټ ټریک دی، یو سمپل طریقه کار دی چې په دې باندې تاسو هر یو ډیسیمل نمبر چې دی په ډیسیمل ډیوایډ کولی شي. بل اگزامپل د دې متعلق داسې دی 86.4 divided by 0.12. اوس مونږ یو کوېسچن حل کوو، میتھمیټکس کوېسچن دی یا بل یو انالیټیکل کوېسچن دی، نومیریکل ټایپ دی، ریشو دا او په هغې کې داسې راغی چې تاسو ډیوایډ کوئ 86.4 divided by 0.12 او انسر آپشن کې دا انسر نشته دی. تاسو طریقه صحیح ده، تاسو چې کوم مطلب هغه کوېسچن سالو کوئ د هغې دپاره چې کوم میتھډ دی هغه هم صحیح دی، خو چې کوم آپشنز راکړي دي هغه آپشنز کې دا آپشن نه میلاویږي، هغه ښه سالو کړی دی، مطلب دا هم ډیوایډ کړی دی. ولته تاسو سره کیلکولیټر نشته، یو الکترونیک ډیوایس چې دی هغه تاسو ته الاو نه وي، نو د هغې لپاره دا سمپل طریقه کار چې دواړو سره مطلب دا کوېسچن او دا یو کوېسچن دواړه یو طریقه ده. دا هم هول نمبرز ته دلته چې کوم دا ډینومینیټر دی دا هول نمبرز ته ورواړوئ او دلته هم دغه شانې هول نمبر، خو دلته یو انسه ده دلته دوه انسي دي. اوس دا انسه به هول نمبر ته هله اوړي چې زه د 100 سره ملټیپلای کړم، نو چې د 100 سره دا انسه ملټیپلای کوم نو دا به هم د 100 سره ملټیپلای کوم، چې دا د 100 سره ملټیپلای کوم 86.4 ملټیپلایډ بای 100 0.2 ملټیپلایډ بای 100 د دې نه به هم دا راشي 8640 او ډیوایډډ بای 1 2 0 پوینټ ختم شو، پوینټ 2 انسي اخوا لاړو ځکه د 100 سره ملټیپلای کې یو انسان پوینټ اخوا طرف ته ځي، مطلب چې کوم رائټ طرف ته رائټ سایډ دی نو پوینټ هغه طرف ته ځي، پوینټ دی خو راغی دا شو 12.0 او 12.0 ته ضرورت 0.0 ته بیا ضرورت نشته ځکه اخوا ټول زیرو باندې دا 12 ته راغی. اوس د دې نه پس دا سمپل ډیویژن دی، سمپل ډیوایډ کوي دا ٹھیک شو جی 8640 او دلته راغی 12 7 زا 84 د دې نه پاتې شو 2 او دلته پاتې شو 4 راغی 12 2 زا 24 د دې نه راغی 0 ریمایندر. اوس دا 0 چې دی دا به راکوشي دلته که دا تاسو بره ډایرکټ خېژوئ نو هم یې ډایرکټ خېژولی شئ، دا 0 دې ځل راغی هم یې انسر راځي، دغه انسر هم صحیح دی. که دا 0 دلته صرف پاتې شوی دا 0 ډایرکټ تاسو دلته وخېژوئ بیا هم صحیح دی، او که نه خېژوئ نو دا 0 دی. 12 د څه سره ملټیپلای کوم چې 0 دې راشي 12 0 زا 0 دا شو ختم. اوس دلته دې انسر راغی 720 د دې د ډیویژن نه انسر راغی 720. اوس دا تاسو ډایرکټ ځان له دغلته موبایل هر یو سره انډرایډ موبایل هر یو سره شته دی په کیلکولیټر یې ډیوایډ کوي، موبایل کې کیلکولیټر آن کوي او په هغې باندې دا انسر چې دا 86.4 ډیوایډ کوي په 0.12 باندې نو د دې نه به ډایرکټ انسر راشي 720. زموږ د دې سره کار نشته دی چې د دې نه دا انسر په کومه طریقه راځي، مطلب په کیلکولیټر یې ډیوایډ کوئ او که ځان لا هر یو طریقه چې ورسره کوئ خو چې انسر صحیح راشي. نو د دې دپاره دا شارټ ټریک دی، سمپل طریقه ده چې کوم یو نمبر باندې تاسو ډیوایډ کوئ یو انسا مطلب ډینومینیټر چې کوم دی دا چې کوم ډیسیمل په ډینومینیټر کې دی په ډیویژن کې دی دا انسا چې دا به تاسو هول نمبر ته کنورټ کوئ. نو هول نمبر ته د کنورژن دپاره به تاسو یې د 10 سره یا ملټیپلای کوئ که یو انسي که 2 انسي نو د 100 سره به ملټیپلای کوئ او که 3 انسي نو د 1000 سره به ملټیپلای کوئ چې دا پوینټ دی دی خوا رائټ طرف ته راشي او دی ختم شي د دې انسي نه ختمیږي نه چرته هم د هر یو انسه چې تاسو ولیکئ لیټ سپوز دا انسه مې ولیکله 1 نو د دې سره دی خوا پوینټ دی او بیا بلا شی زیروګان دي ډېر شی زیروګان دي انلیمیټډ، خو د دې زیرو فایده نشته ضرورت یې نشته. دا نان سیګنیفیکنټ فیګرز کې راځي، نو نان سیګنیفیکنټ فیګرز چې دی د هغې دلته ضرورت نشته. موږ له انسر پکار دی په هره طریقه چې نو دا طریقه چې دا شارټ طریقه ده، سمپل طریقه ده، هر یو چې دی هغه په اسانه باندې کولی شي ځکه صرف دا سیز چې دی دا لاندې چې کوم انسه دا ډینومینیټر دا ډایرکټ کنورټ کول غواړي هول نمبرز ته، خو دې انسي ته به ګورئ
هغه شان یو ملټیپلای کوئ لکه دلته ما دا دواړه دا انسه د 10 سره ملټیپلای کړو دا به هم د 10 سره ملټیپلای چې د 10 سره مې ملټیپلای کړ دلته پوینټ ختم شو پوینټ ډیزل لاغی دا انسه چې دا دلته اوس د 10 سره نشم ملټیپلای کوئ که د 10 سره ملټیپلای کوم دا یو انسه دی خو راځي 1.2 بیا ډیسیمل نو ډایرکټلی د 100 سره ملټیپلای کوي چې دا 0.2 انسي دی خو راشي یو دی دغه ځینه ختم شي دا چې کوم نمبر دی ډیسیمل نمبر دا هول نمبر څخه بدل شي نو ما د 100 سره دواړه انسي ملټیپلای کړي او دواړه انسي مې ځکه ملټیپلای کړي چې دا د میتھس رولز دي چې کوم یو اپریشن تاسو لیفت ساید ته کوئ هغه اپریشن چې دی هغه به تاسو رائټ ساید ته هم کوئ یا کوم یو ملټیپلیکیشن یا ډیویژن سبټریکشن ایډیشن دا تاسو لپاسه نیومریټر سره نیومریټر کې چې کوم انسه دا هغې سره دغه پروسیس کوئ نو همدغه پروسیس چې دی دا د ډینومینیټر سره به هم کوئ نو دا شارټ ټریک زده کوئ دا سمپل طریقه زده کوئ نو ډیر شی داسې MCQs دي چې به هغې کې به دا پوینټ راځي نو د دې د وجې نه به بیا تاسو یریږئ نه چې دا پوینټ به مطلب دا چې د دې نه به زه صحیح آپشن چې دی یا صحیح انسر چې دی هغه څنګه راوباسم یا اکوریټ انسر به د دې نه زه څنګه راوباسم ځکه دلته دا کوېسچن چې دی په دې ځای باندې دا ختمیږي نه که تاسو دې ځای ته وګورئ داسې دا کوېسچن په دې ځای باندې ختم نه دی کیدای شي داسې آپشن راکړئ که داسې آپشن راکړئ نو خو ډېره ښه ده او که داسې آپشن یې نه راکړی او مخکې بوتله غواړي دا کوېسچن سمپل کول غواړي لکه دا کوېسچن مې په دې 0.12 یا په 12 مې ډیوایډ کړو د دې نه راغی 720 او داسې انسر یې راکړلی نو په دې کې خو به تاسو وایئ پوینټ نشته نو ستاسو د دوکه کولو لپاره کیدای شي داسې لیکلی 7.20 لیکلی نو تاسو به دوکه کې تاسو به ورته دا آپشن ولیکئ او دا آپشن به غلط وي نو ځکه مې دا یو شارټ ټریک و سمپل ټریک و دا میتھمیټکس مې پکې لږ انوالو د دې دپاره کو چې ستاسو چې کوم پرابلمز مخې ته په میتھمیټکس کې راځي هغه ختم شي نو دا زده کوئ ورو ورو د کیمسټرۍ سره سره چې کوم ځای کې داسې پرابلم راځي هغه به انشاءالله سالو کوو